ازما ډېر مولسا ازما د زړه ټکور ولسا غلام څه شي ته وایي چې په دې مو پوه کړم په پخوا زمانو کې هغه انسان چې ده به د خپل ژوند فیصله خپله نه شوه کړلی یو مالک به یو هغه به ورته چې دا وکړه دا مه کوه دا غنده دا ما غنده هغه ته به غلام ویل نن ته باسیته کام غلام یې ته باسیته کام اختیار نه لرې دا ته پاکستان څه نه دي درکړي خدای درکړي دي هغه چې خدای څه درکړي دي په هغه یې لاس در نه بدل کړي دي هغه مدنیات هغه زنګونونه تا ته نه پرېږدي ځکه ستا روزي د کراچۍ په ګلو کښې پروت دی ځکه د پنجاب په ګلو کښې په خولو کښې پټ پښتانه ګرځي ځکه د پارکونو مخ کښې پښتانه پالش بوټونه پلش کوي خدای د جنت په شان وطن درکړی دی وروزي د عربو په شګو کښې د پنجاب په سرو غرمو کښې د سیند په غرمو کښې پروت دی ولې ته غلام یې ستا اختیار نشته په خپله خاوره